دوستانو زه محمد الله سهیل یم او نن به تاسو ته د لاراویل لپاره تر ټولو مهم او ګټور ویس کوډ اکستنشنونه وښیم چې ستاسو کارونه به څو چنده اسانه ګړندی او مسلکي کړي. که تاسو لاراویل کاروئ دا اکستنشنونه باید ضرور نصب کړئ. راځئ پیل یې کړو. زه راځم کوم ځای کې چې موږ تېره پروژه انسټال کړې وه سی ډرایو وامپ سرور www121 زه په ویس کوډ اکستنشن کې همدغه پروژه مخکینۍ پروژه چې موږ جوړه کړې وه دغه اوپن کوم. اوس راځم مخکې ما په تېره ویډیو کې په دې باندې غږېدلی یم. مثلا ما فعلا تېره ویډیو کې دلته سکیما مې لیکلې وه نو دا ځینې ما ته IntelliSense یا هغه سجیسشن چې و هغه یې نه راکول په دې خاطر باندې چې ما ځینې ویس کوډ اکستنشن چې نه و انسټال کړي. نو د لاراویل ډیولپر په حیث باندې که څوک ویس کوډ خپله دغه ویس کوډ ایډیټر استفاده کوي دغه اکستنشنونه باید ضرور په خپل سیستم کې نصب کړي. د دې په خاطر باندې چې دغه د موږ سره 90% په کوډ نوشته کولو کې کمک کوي. یوازې موږ که چېرته کوډ سټرکچر راڅخه غلط شي یا هم کوډ کې مثلا کاما پاتې وي دا ماته سجیسشن راکوي. مثلا ماته یو راهنمایي کوي چې په دغه ځای کې غلطي ده نو کوډ چې دی سپیډ 100% زیاتېږي. ما سره عموما کله چې زه راځم ویس کوډ اکستنشنونه کوم ځای څخه زه نصب کولی شم دغه طریقه ټول عموما زه درته ښیم. راځو دلته په دغه بټن باندې کله چې ویس کوډ اوپن شو دلته په نامه باندې اکسټنشن یا کنټرول شفټ ایکس دا یې شارټکټ دی. په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته زه په دې ځای کې سرچ کوم نو تاسو باید انټرنیټ سره وصل وئ. خپل انټرنیټ کنیکټ کړئ د کمپیوټر سره تر څو په آنلاین شکل باندې نوموړي فایلونه چې دي تاسو ډاونلوډ کړئ شئ. ګران دوستانو ما چې دی انټرنیټ چې دی وصل شو د کمپیوټر سره راځم دلته لیکم چې لومړنی اکستنشن دلته نومونه هم دلته لیکم PHP Intelephense یا د لیکلو څخه بغیر دلته راځم په سرچ کې عملا دلته سرچ کوم PHP Intelephense. دا د ما سره لومړنی اکستنشن دی چې زه په خپل ویس کوډ کې نوموړی زه باید انسټال کړم تر څو د ما سره کوډ نوشته کولو کې کومک وکړي. نو کله چې دلته راغلم ته ما سره په نامه د PHP Intelephense په نامه باندې هغه لومړنی اکستنشن دی ویس کوډ لپاره دغه انسټالومه انسټالینګ د ما سره چې دی دا کامیابي شکل انسټال شو. دوهم اکستنشن چې دی ما سره دا د ټول عموما تشریحات هم درته راځي چې څه کار کوي په کوم شکل باندې. زه عموما خلاصه تشریح کوم چې دغه PHP Intelephense د څه په خاطر باندې استفاده کېږي. د PHP لپاره تر ټولو مهم اکستنشن دی دغه کوډ کمپلیشن ایرر چک کول IntelliSense او ټول دا خصوصیات چې مثلا ما ته ځینې په لاراویل کوډ نوشته کولو کې کوم دغه شان راکوي فیچرونه لري. لکه مثلا هر لاراویل پروژې لپاره دغه چې دی مثلا ډېر ضرور دی په دې خاطر باندې چې ما سره په دغه شیانو کې مرسته کوي. ښه در دوهم زه راځم دلته لاراویل بلیډ سنیپټ دا ما سره دوهم اکستنشن دی سنیپټ دا باندې انسټال باندې کلیک کوم. ښه اوس دلته تشریح ته راځم. مخکې څخه څو د انسټالېږي زه تشریح کوم. دا چې مثلا د بلیډ فایلونه چې ډېر اساني په بلیډ فایلونه کې موږ راولي. مثلا ځینې سیکشن دي سیکشن موږ اضافه کوو دلته ګورئ نیمه زیاتره ماته راهنمایي دلته هم لیکل شوې ده چې څه کارونه کوي. مثلا په بلیډ کې چې دی زه اف کانډیشن لیکم نور ماته عموما ټول لیکي. زه مثلا سیکشن لیکم یا کانټینټ اضافه کوم یو کوم چې کله ما اټه نامه ولیکم ماته عموما چې ټول شی خپل لیکي. اکستنشن او 4H لوپونه وي مثلا 4H لوپ اضافه کوم نو دا ماته څنګه کوي دغه IntelliSense راکوي. ښه ځینې شیان چې په اتومات ډول ماته اپلوډ کوي مثلا سیکشن ولیکو سیکشن شروع اند سیکشن ټول ماته په یو ځل باندې لیکي. او مثلا ټوله پروژه د بلیډ سټرکچر د HTML هم په یو شکل باندې لیکلی شو. لاراویل دوهم دریم چې دی مثلا لاراویل ایکسټرا IntelliSense دا دی د باندې به زه کلیک کوم. دغه چې د لاراویل لپاره یو خاصه اوتو کمپلیټ فیچر درکوي. مثلا لکه پوکاډاس کامپیکس موډل راوټس هیلپر فنکشن په اتومات ډول درته ښکاره کوي. که په راوټ کې د کنټرولر نوم ولیکې دا به درته سجیسټ درکوي. مثلا د څه په نامه باندې د لکه ما چې اوس مثلا په دغو ځای کې دلته ماته سجیسشن مخکې نه راکوله کله چې دا انسټال زه کنټرول ټاپ کنټرول سپیس دا باندې کلیک کوم. دا چې کله زه مثلا راشم دغه ماته اتومات ډول باندې دلته امپورټ کېږي. نو تاسو سره دغه د کوډ په لیکلو کې یو غټه مرسته شوه. څلورم راځم مثلا لاراویل آرټیسن لاراویل
artisan کمانډ. artisan مطلب کله چې موږ سرور سٹارټ کوو ځینې نور artisan کمانډونه وي نه د ما سره د هغو په لیکلو کې مرسته کوي چې مثلا لکه اوس مثلا زه عموما مثال ورکوم په VsCode کې artisan ټول کمانډونه مثلا کنټرولر جوړوي که ماډل جوړوي مایګریشن جوړوي کاچ پاکوي ځینې کشونه پاکوي نو دا ټول چې دي ډېر زیات شارټکټونه ټول عملي موږ ته په دغه پروسس باندې ښودل کېږي. دا مې انسټالوم پنځم چې Laravel Snippets دی ساده Laravel دا به انسټالېږي خپله زه راځم ټول Snippets. Laravel Snip چې دی د Laravel لپاره مختصر کوډونه درکوي. مثلا کله چې ته کنټرول پلس سپیس ووهې د کنټرولر ټمپلیټ مایګریشن ټمپلیټ راوټ ټمپلیټ هر څه په یو کلیک راته جوړوي. دغه یو ښه والی لکه مثلا هغه موږ چې سکیما لیکلې وه هغلته ما کنټرول سپیس وهلو خو ماته یې د دغه څنګه کولو کار یې نه کولو. نو هغه د کوم واسطه باندې جوړولی شو د Laravel Snip واسطه باندې. نو زه دا انسټالوم د دې څخه وروسته دا چې تر څو انسټالېږي دوهم کمانډ چې Laravel بلیډ فارمټر په نام باندې Laravel د خپل انسټالېږي باک اینډ کې انسټال شو Laravel بلیډ فارمټر. د دې څخه زه څنګه کوم دا مې انسټالوم په دې باندې انسټال باندې کلیک کوم دا چې دی دا بلډ فایلونه منظم او پاک ساتي. کله چې ستا بلیډ کوډ ګډوډ شوی وي یا په یو کلیک یې فارمټ کوي هر څه ښکلي او منظم UL پروژه لپاره ضروري دي. نو دغه چې دی د Laravel بلیډ ټمپلیټر دی. مثلا کله چې موږ بلیډونه جوړو په Laravel کې دا بلیډو برخه ته موږ تر اوسه نه یو رسېدلي یعنې مطلب کله چې زه مثلا کوډ یو انټرفیس جوړوم خپل Laravel چې دی خپل Laravel ټول سیستم یې د بلیډ ټمپلیټینګ استفاده کوي. مثلا دلته راوټ دی ریسورس دی په ریسورس کې موږ صفحه لرو په صفحه کې ورو زموږ مثلا تنه welcome.blade.php ده د کومه صفحه ده د کومه صفحه چې ماته عموما پس هغه کې ښکارېږي کله چې زه رن کوم پروژه باندې دلته ماته هغه کومه صفحه چې ښکارېږي هغه دغه یوازینی بلیډ ټمپلیټ دی په دغه ځای کې مو ښکارېږي. دلته په کمانډ په واسطه باندې مطلب خپله ماته دا کله چې ما دغه اکسټنشن انسټال کړی وي خپله ټول بلیډ کوم کوډونه چې دي امکان لري ګډوډ وي مخکې او شاته وي دا ټول ماته د دې پروسس باندې منظمېږي. بل چې دی .env دا خپل یو فایل لرو دا د .env فایل لپاره ځانګړی سینټاکس هایلایټینګ ورکوي. ستاسو API کی ډیټابیس کانفیګ او نور env وریبل ښکلي او لوستل یې اسانه وي د غلطۍ امکان کموي. اوس دلته .env زه یو ځل انسټالوم یا تاسو ته env فولډر هم دلته ښیم مثلا راځم دلته د باندې کلیک کوم env فولډر چې دلته ما سره په Laravel کې شتون لري د env فایل دی. کله چې ما زه انسټال کړم ما ته د دې غلطۍ چې امکان لري ما سره API کی ده که مثلا ډیټابیس ځینې کانفیګریشن کوم ایرر شتون لري دلته د env فایل په خاطر باندې ما ته یو ساده اکسټنشن دی څه په نام ورکړی دی .env په نام باندې اکسټنشن ورکړی دی انسټال شو ما سره خو دلته موږ ته ښیي دلته تاسو چېرته د استفاده باندې نه پوهېږئ دلته په پریوو کې ما ته ښیي چې د څه په شکل باندې ورکړو دلته ما ته کوم شکل کې منظم کړي دي چې کوم څه شی دی هغه کمنټونه ورسره منظم وي تر څو ما ته څنګه شي غلطي پکې رامنځته نه شي کوډونه ولیکئ. بل مثلا زه راځم PHP Debug ډیبګر دی دا مې انسټالوم دا عموما تاسو انسټال کړئ په خپل کمپیوټر کې عموما دا ټول دغه عمومي شیان دي چې وخت کې ضرورت ورته پېښېږي. دا په Laravel کې د ډیبګینګ په رښتینې بڼه درته فعالوي. کله چې ایکس ډیبګینګ یا ایکس ډیبګ نصب کړئ نو ته کولی شې بریک پوینټس وریبلز یا هم ټول کودونه قدم په قدم څنګه کې اجرا کړي یعنې سټپ بای سټپ مختلف شي. ډېر مهم دی پروژه څنګه کې ډیبګ خپل مطلب د کود ډیبګ کول یعنې مطلب زه په دې باندې PHP Debug دا باندې کلیک کوم چې PHP Debugging دا نهم بخش شو د موږ سره نه اکسټنشن چې موږ فعلا انسټال کړي دي نه راځم ټول مهم اکسټنشن چې ډېر ضرور دي هغه ما انسټالوم کړي. اصلا اکسټنشن ځکه زیات دي PHP name space resol دا خپل راغی resol وا په دې باندې کلیک کوم ټول اکسټنشن ساده کاته شي کوم کله چې تاسو مثلا یو کلاس امپورټ کول د هر شي وی د اکسټنشن په کومه ډول درته اسمه مثلا کوم کلاس ته غواړئ چې امپورټ کړئ دلته وګورئ ماته سجیشن درکوي مثلا زه یو شی امپورټ کوم دلته ما اډ کړی دی دلته سرچ کوم دا په اتومات ډول ماته څنګه کوي دلته امپورټ کوي د دې په خاطر باندې یا د نیم سپیس PHP کوم شلول چې هغه ټول څنګه کوي ختم کوي. ښه بل چې GitLens دی لینس خپله چې ته وایي مایکروسکوپ یا هغه ضربین ته وایي که نه GitLens
GitLens دا لسم دی دا د ګیټ لپاره خورا مهم اکستنشن دی ته کولی شې وګورې چې مثلا په ګیټ کې مثلا کوم بدلونونه راغلي دي کوم پولونه کمیټ شوي دي کوم چینج شوي دا ګیټ بخش دی ګیټ بخش انشاءالله موږ په راتلونکي پروژه کې د مکمل غږیږو کله مثلا موږ پروژه غواړو په ګیټ هب ګیټ لاب کې واچوو نو لپاره ګیټ ځینې کمانډونه دي مثلا ګیټ انیټ ځینې کمانډونه مثلا زه یو څه څه استفاده کوم چې اوس پیلن ګیټ ما څنګه شو ځای په ځای شو اوس ګوره ګیټ ما سره ګیټ انیټ کمانډ ما یو ځل وویل ګوره ما ټول فایلونه څنګه شول شنه شول دلته شنه شکل باندې کېږي ولې ځکه چې ما سره په خپل ډایرکټري کې دلته د ګیټ ډاټ ګیټ په نوم باندې فولډر جوړیږي یعنی زه چې اوس کله چې دا سرور ته پوش کوم دا ټول ما سره څنګه کېږي په سرور کې یا هم په د ګیټ هاب ګیټ لاب کې موږ دغه اضافه کولی شو خبرونه ویډیو کې موږ مکمل باندې غږیږم سره زه یو ورځ دغه انسټالوم ګیټ لینز اکستنشن دی د څنګه انټرنیټ ځای په دې څه ستونزه ده انټرنیټ شته ګیټ لینز ګیټ لینز به دې باندې کلیک کوم زه عموما خلاصه د دې دغه ده چې مثلا کله چې ته په ګیټ کې کار کوې نو مثلا په کوډ کې په ټیم شکل باندې ټیمي شکل باندې کار کوي زه راځم په دغه کې تغیرات راولم مثلا دا فایل نه تغیروم نو دا ما ته ښایي په ټیم شکل باندې چې مثلا دغه چا تغیر کړي دي په کوم وخت کې تغیر کړي دي څو ورځې وروسته مخکې تغیر کړي دي یا کوم یوزر تغیر کړي کله شپږونه پاره وي دغه کمنټ دلته ته کله په دې باندې کلیک کوم سپیل ما سره په دقیق ډول انسټال شوی کله زه دا ختم کې بیرته سره د راشم نو ما ته ټول هغه کمنټونه سم کوي ښایي چې مثلا په دغه پروژه کې چا کار کړی دی په کوم ورځ باندې په کوم شکل باندې دغه اکستنشن چې ما سره کوم کې ډېر مهم اکستنشن دی د ګیټ لپاره نو ضرور دی دا باید څنګه شي انسټال کړي نو PHP ډیولپر یا هر ډیولپر چې وي دغه ټول شیان باید په نظر کې ونیسي ځکه چې د ټارګټ باید ډېر غټ او مکمل وي داسې نه چې اوس زه ګیټ کې ته ګیټ پورې زه نه رسېږم نو ګیټ چې دی موږ هغه اساسي اهداف چې دي ګیټ دی ځکه چې مثلا موږ پروژه په ټیم شکل باندې کار کوو موږ د دغه ویژن کنټرول سیستمونه استفاده کوو چې هغه چې ګیټ لاب دی ګیټ هاب دی مثلا کوم نور سیستمونه دي دا چې خپل ویب سایټونه ښه د هغو ته په تفصیل ځل ټول په دغه PHP کورس کې ما ټول شی په نظر کې نیولي دي په لاراویل کورس کې انشاءالله هېڅ شی به نه پاتې کېږي زه راځم PHP بیټر PHP یونټ ته نو دا چې دی د څه لپاره دی دا د یونټ ټیسټینګ کوي دا اکستنشن تاسو سره مرسته کوي چې ټیسټونه په مستقیم ډول د VsCode دننه وچلوي نتیجې په ښکلي ډول یعنی مثلا ټول په UI کې ایکس باندې وښیي دلته مثلا راځم بیټر PHP یونټ بیټر PHP یونټ دا هم زه انسټالوم انشاءالله نور بس هم وي یو بل انسټالوم کوم هغه مهم چې دي همدغه اکستنشن و چې ټول موږ سره په کوډ لیکلو کې ډېر مهم مرسته کوي PHP CS Fixer دا ستا PHP کوډ د نړیوال سټنډرډ سره برابر ساتي په یو کلیک کوډ منظم کوي د پروژې کوډ ښکلی پاک او مسلکي ساتي دغه Fixer دی مثلا ته PHP یا لاراویل دغه لاراویل چې د PHP یو فریم ورک دی نو په دې خاطر باندې د PHP زیاتره اکستنشن دلته په دې کار کوي نو دوستانو دا هغه اکستنشنونه وو چې هر لاراویل ډیولپر ته یې نصب کول لازم دي زه دغه هم انسټالوم تاسو به انسټالیږي له دغه پرته کار سخت او ورو کېږي خو دا اکستنشنونه ستا ورک فلو لس چنده ښه کوي کود ګړندی کېږي غلطي کموي او ستا پروژه مسلکي کېږي دغه ځینې مهم شیان دي تاسو په نظر کې ونیسئ او ویډیو مو خوښ شوي وي لایک یې کړئ سبسکرایب یې کړئ نور ملګري مو هم دغه چینل ته راوغواړئ تر څو موږ تشویق شو او لا ښې ښې ویډیوګانې ستاسو لپاره جوړې کړو